بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در بکوم چې تاسو ټول به ټیک ټاکې الله پاکم خوشاله آباد ساته. اکثر مرګري دا ګیله کوي چې زمونږه دعا نه قبلېږي او بیا دوی دا سوچ کوي چې زمونږ دعاګانې دا ضایع شولې، بلکې دعاګانې دا ضایع کېږي نه، دعاګانې دا ضرور قبلېږي، ځکه چې د موسی علیه السلام د امتي دعا د الله پاک قبلی. نو موږ هم د پیغمبر علیه السلام امتیان یو، موږ د هغوی نه په مقام کې اعلی یو. ولې والله پاک زموږ دعا نه قبلی؟ بس لږه طریقه غواړي، لږه سلیقه غواړي، لږه پر هغه ترتیب باندې دعا کول غواړي. انشاءالله العزیز الله پاک به زموږ او ستاسو دعا قبلی. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نه چاته پوسو کو چې دعاګانې زمونږ نه قبلېږي، څه وسره وکړو؟ نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل چې کوم سړی د غائب د پر دعا کوي دغه دعا به الله پاک ضرور قبلی. د پیغمبر علیه السلام حدیث مبارک دی چې کله یو سړی موجود نه وي او د هغه لپاره دعا وکړی شي نو دغه دعا به لازما دا به قبلیږي. یاد ساتئ چې څومره زمونږ ملګري دي، څومره زمونږ دوستان دي، دا موږ سره موجود نه وي خو د هغوی لپاره موږ دعا وکړو، دا دعا به الله پاک لازما دا به قبلی. دغه رنګه فرمایي چې کله تاسو دعاګانې کوئ نو پیغمبر علیه السلام په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د پیغمبر علیه السلام آل اولاد، د پیغمبر علیه السلام خاندان دا پکې دعا کې یاد ساتئ، د هغوی د لوړ مقام دپاره، دغه رنګې د هغوی د اوچتې مرتبې دپاره دا سوال کوئ. دغه رنګه دریم نمبر چې کله تاسو دعا کوئ نو تاسو په دعا کې درود شریف دا لازما وایئ چې په کومه دعا کې درود شریف ویلی شي دغه دعا لازما دا قبلیږي. یاد ساتئ چې د غایب د پاره دعا کول، پیغمبر علیه السلام د هغه آل اولاد په دعا کې یادول، درود شریف ویل، په دې باندې الله پاک ډیر زیات خوشحالیږي. ځکه چې یو سړی د الله پاک په نیازبین پیغمبر باندې درود وایي، د انسان د الله پاک په نیازبین پیغمبر چې کوم دی د هغه لپاره سوال کوي، نو یاد ساتئ چې الله پاک هغه قبلی، نو الله پاک به ستاسو دا لازما دا قبلی. یاد ساتئ چې د دعا کولو اوه وختونه دي، په دې اوه ټیمو کې دعاګانې الله پاک دا ضرور قبلی. چې کوم سړی په دې اوه ټیمونو کې دعا کړې ده الله پاک د انسان دعا محترمو دا لازما قبلی. د قبولیت په دې وختونو کې د ټولو نه اعلی ټایم دا د تهجد ټایم دی، ځکه چې د تهجدو په ټایم کې خلک د غفلت په خوب باندې ودی. د تهجدو په ټایم کې خلک اوده وي، یا دغه رنګې خلک د اوده کېدو تیاری کوي، یا دغه رنګې بېغمه هلکه اوده وي، پته مو ته نه لګي چې څنګه چل دی څنګه چل نه دی. او دغه ټایم کې د الله پاک یو نیک بنده راپاسي او دغه رنګې خپل خوب دا قربان کی او 2 رکعاته نفلو کی یا 8 رکعاته نفلو کی او خپل لاسونه دا د الله پاک په دربار کې د اوچت کی. نو فرمای محترمو چې دغه دعا لازما قبلیږي. د دې باره کې ډیر زیات احادیث دي. دویم نمبر دا چې په سجده کې چې کومه دعا وکړی شي، یو انسان سجده لګی او په دغه سجده کې چې کومه دعا وکړی شي دغه دعا الله پاک لازما قبلی. یاد ساتئ چې انسان دومره لالچی دی، انسان دومره خودغرض دی، دومره متکبر دی چې انسان خپل سجده، انسان خپل تندی دا چاته نږدي، انسان د خپل سر دا چاته ښکته کوي نه، خو چې کله هم د انسان الله پاک د خپل تندی په ځمکه باندې ولګو نو په دغه ټایم کې چې محترمو دا کومه دعا کوي دغه دعا لازما قبلیږي. یا ساتئ چې را سجده کې چې کومه دعا غوښتل دي دا چې کوم نفل منځونه دي نو دا محترمو په هغې کې غواړو انشاءالله العزیز الله پاک به زمونږ او ستاسو دعاګانې دا قبلی. دغه رنګه دریم نمبر چې کله اذان وشي
نو د اذان نه بعد چې انسان د اذان جواب ورکي او بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې کلمات وی اللهم رب هذه الدعوه التامه دا وی او دغه رنګ د هغې نه بعد د به دعا کوي نو دغه دعا دا بیا الله پاک لازمن قبلې نو کوشش کوو چې اذان دا ډیر زیات ناشنا عمل دی فرمای کو چرته چاته پته ولګیدا چې په اذان باندې الله پاک څومره ثواب ورکوي نو فرمای چې ټول خزي براشي سړی براشي جګړه به شروع کی چې زه اذان کوم نو یاد ساته چې د هغې لپاره یو حل راوته چې یو سړی اذان کوي بل سړی د هغې جواب ورکوي کم سړی جواب ورکوي نو هغه ته د اذان په شانتې محترم ثواب میلاویږي چې کم سړی په لومبي ځل باندې اذان کړی وي نو لومبۍ خبره د اذان جواب ورکړو بیا د هغې نه بعد دغه دعا ووایو یاد ساتئ چې څومره پکاڼو څومره کاڼي دي څومره بوټي دي انسانان دي جنات دي څومره کسانو د اذان واورېد نو فرمایي چې دومره کسان مله قیامت په ورځ ستا لپاره دا ګواهي کوي نو د اذان نه بعد چې دعا وکړی شي دا دعا الله پاک لازمن قبلوي دغه رنګه څلورم نمبر د فرض منځونو نه بعد چې کومه دعا وکړی شي د دنیا په لانجو کنجو کې موږ دومره اخته یو که چېرته زموږ ورونه وي یا زموږ خوریانې وي هغوی مونځ کوي د سلام وګرځئ په مخ باندې لاس راکړئ ګوزي سته منډې وایي داسې دعاګانې دا نه قبلېږي چې کله موږ فرض مونځ وکړو د هغې نه بعد درود پاک بیا د هغې نه بعد خپله دعا بیا ورپسې درود پاک دا ووایو او د الله پاک نه کلک یقین سره محترمو دعا وکړو انشاءالله العزیز الله پاک به زمونږ او ستاسو دعاګانې دا قبلوي په اطمینان باندې د الله پاک د کور نه منډې مه وهئ ښه په طریقه باندې لکه یو مسله مې یاده کوي چې کله جمع ولاړئ او خلک را روانې جومات ته نو خلک منډه وایي منډې مه وهه ته چې را روانې جومات ته ته یو مستقل عبادت کې را روانې نو یو عبادت کې را روانې او د بل عبادت دپاره منډې وې منډې مه وهه اسم ته په یو عبادت کې را روانې نو چې کله راورسېدې جمع ته په اطمینان باندې به الله اکبر وکړه د فرض منځونو نه بعد دعا را قبلېږي پنځم نمبر دا چې کله باران کېږي نو د باران په ټایم کې محترم الله پاک د انسان دعاګانې قبلوي ځکه الله پاک قبلوي چې په دغه ټایم کې د الله پاک رحمت دا نازلېږي یاد ساتئ چې څومره بنجر ځمکې دي او داسې ځمکې دي چې هغه بالکل مړې دي دغه ځمکې فصلونه نه کوي نو الله پاک باران نازل کړي په باران په ذریعه باندې د ځمکې راژوندي شي نه د الله پاک رحمت شو د باران په ذریعه باندې په دې ونو بوټو پاڼو هر څیز کې دا تازګي راشي انسانانو کې تازګي راشي دغه رنګې میږیانې او څه بل څه چې څومره زناور دي څومره زنده سر دي په دې ټولو کې د خوشحالۍ او لهر محترم دا تو شي نو په دغه ټایم کې انسان دعا وکړي الله پاک په دغه انسان دعا دا لازمن محترم دا قبلوي دغه رنګ شپږم نمبر چې کوم سړی په سفر باندې وځي د مسافر سړي دعا دا ډیره زیاته زر قبلېږي یاد ساتئ چې کله مسافر راشي ستاسو کلي ته ستاسو علاقې ته ستاسو جومات ته راشي او تاسو به هغوی باندې خوراک وکئ دغه خوراک بدل د الله پاک انسان له محترمو دا ضرور ورکوي په دې سم د انسان دا رزق دا ډیر زیات سیوا کیږي د مسافر سړي محترمو دعا دا ضرور قبلېږي اووم نمبر په کم ټایم کې چې کله اذان وشي د ماښامې او موږ روژه ماتو په رمضان کې چې کوم سړی دعا کوي د روژه ماتې نه بعد الله پاک وایي چې روژه زما لپاره ده د روژې ثواب به زه د انسان ته ورکومه نو چې کوم سړی په دغه ټایم کې محترم دا دعا کوي او دعا به ولې نه قبلېږي ځکه چې هر قسمه څیز دا په درستخان باندې پروت وي اوبه پرتې وي شربت پروت وي میوې پرتې وي هر قسمه سالن دا پروت وي خو انسان ګوتې نشي وروړلی ولې ځکه چې د الله پاک حکم لا نه دی راغلی نو چې کله د الله پاک حکم راشي او الله اکبر اذان وشي نو یاد ساتئ په دغه ټایم کې چې انسان کومه دعا کوي دغه دعا الله پاک لازمن قبلېږي نو هبه کېږي مو دعاګانې ضایع کېږي نه بلکې موږ او تاسو لره دعا چل نه راځي
ځان الله پاک ته په جړا کوي ځان الله پاک ته داسې خپل خولې سازه کوي چې الله پاک را باندې ترس راشي موږ چې دوام کوو په مشروطۍ باندې کوو چې موږ هم کوو هغې کې مشروطۍ کوو بس دا تندی ډاګې ډاګې ته وو نه الله پاک نه په عاجزۍ باندې په اطمینان باندې په طریقه باندې په یقین باندې سوال وکړئ انشاءالله العزیز تاسو بیا تماشا کوئ چې الله پاک زمونږ او ستاسو سوال قبلوي که نه قبلوي د حضرت موسی علیه السلام په دور کې قحط راغی موسی علیه السلام د ټول خلک بار راویستل او دوی الله فاته وکړه ای پروردګاره زمونږ په دې امت باندې قحط راغلی دی او دغه رنګې باران وکړي الله پاک د طرفه موسی علیه السلام ته خبر میلاو شو وحی راله وی زما پیغمبر ستا په دې امتیانو کې زما یو نافرمانه دی د هغه د وجې زه په تاسو باران نه کوم موسی علیه السلام په ټوله مجمع کې اعلان وکړو چې ای خلکو په تاسو ټول کې کم سره ډېر نافرمانه دی د هغه د وجې موږ باندې باران نه کېږي هغه پاسه د محفل نه وځئ نو دغه سړی ډېر زیاته حیرانه شو او ډیر زیات پریشانه شو دا رنګ زیړ شو لکه الله پاک دوی پروردګاره پرده را باندې روا چې به ګناه نه کوم پروردګاره پرده را باندې روا چې به ګناه نه کوم سبحانه سیدل بیا موسی علیه السلام اعلان وکړو بیا سبحانه سیدل ورپسې بیا موسی علیه السلام اعلان وکړو بیا سبحانه سیدل او استباران راخې شو موسی علیه السلام الله پاک ته چې پروردګاره دا څه قصه ده دا تاسو وی چې دا سړی وته نه باران نه کوم سړی موجود نه دی وته باران بیا مو شو الله پاک کوئی زما محبوب پیغمبر دغه سړی په ځړه کې زمانہ سوال وکړو ما ته توبه وستله ما مشرموا د ټول خلکو کې ما مشرموا زه بیا ګناه نه کوم نو د موسی علیه السلام امتی او د هغه سوال لا قبول شو موږ د پیغمبر علیه السلام امتیان یو د هغه خلکو نه محترم او په درجه کې اوچت یو موسی علیه السلام سونه امتیانو د هغه نه د پیغمبر علیه السلام د امتیانو درجه محترم اوچت را ولی والله پاک زمونږ او ستاسو دعاګانې دا نه قبلوي یاد ساتئ محترم او چې د دعا طریقه د دعا سلیقه چې کله موږ دا زده کړله انشاءالله العزیز الله پاک به زمونږ او ستاسو دعاګانې دا ضرور قبلوي کوشش وکړئ دا ویډیو د ثواب په خاطر باندې مخکې شیر کړئ الله پاک هم خوشحاله آباد او تر و تازه ساته الله پاک دې زمونږ او ستاسو ټولې دعاګانې دا قبول کړي الله پاک دې زمونږ او ستاسو دا محنت دا قبول کړي یاد ساتئ چې ویډیو ساتل ډېر زیات ګران کار دی ټایم غواړي وخت غواړي لیکل غواړي دغه رنګ اپلوډ کول غواړي او ډیر زیات ګران کار دی بس دواره ته کوي چې الله پاک راته آسانه کړي او دغه رنګ تاسو مکمل ویډیو ګورئ الله پاک دې تاسو ټول مشکلات دا ختم کړي الله پاک دې ټول حاجتونه تاسو پوره کړي الله پاک مو خوشاله ساته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته